په نشوما مړه باید دا شکر دې چې ورندار مې پورته راغله اصل کې خبره دادا اوس چې دا ورندار داسې دا پولین خچې د کنه چې مکمل دې ونه کوم وای چې شمال خان له وادو کا هله مړه مبارک شه خپله خدای دې خپله دوله وخا امين او یاد کا لا کوم وزن یې کړم بلکې څنګه راکا تام ځان مبارک خان ټول کوي مړه خبره وره اصل کې خبره دادا کنه چې دا هر نه کې کار نه وړاندې به مبارکي ورکې چې دا بختور شي ها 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 خو ته به یو خبره وکم چې نن سبا دا وادنه دې پوره جنجال دی او بل خبره دادا کنه چې الله دې پکې خیر واچي شمال خان خو دا شی دې کنه زوش دې لګم چې زه به د ده دا رشته غواړم څنګه خو زما الله دې پکې خیر واچي ګورو بنو وشي انشاءالله خدای به پکې خیر واچي دا ناوي تو خان ځان می خبره وکړه کنه ما وته دې تاسو کار وکړه چې ته کور صحیح کا کنه مې بیا به وښه دې کې ته سړی وښته مې چې پیډه نه په خېل دی دې دې وبخه کینه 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 دا دا ټول پیلانو کې وادو شو او شو زه هم باندې کنه شو باندې کنه شو مې لورې دا ولی نن خو ته سم د مې ولی پیلان در سره را نه غلس نه هغه بدرې ورځې نه پاس راځي مې هم ځخه خدای دې درانه ولی سمره پسلی تور ناسته ام دیره خجینه دیره خجینه پیلان در باندې داسی مونږ هم د سر سم دی ونی پیلې نیچو وی تروري ته بالکل زما د مور په شانتی لوري به مخا د اوسی ابا د اوسی ام تا خو زما خدمت جوړو سو کوم تروري چې پیلان را باندې ناستی نو زه خو شړلې نشم کانا او لوري به متم سی وین استم بګه څنګه سور نشته اوري دا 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 داجی ٹھیک ہوئی کٹ ٹھیک ہوئی نہیں کما تو خدا نے بخش اسی دی بے ملودی بدرنگ مشی ایلے دی دما کدما خدا سکارو کا کدا جل در باندے پیری ان رالو کنا ہن جما دلی شمال جی لگی چپارے جو کو ورتو کدا سی کیست گن تے جینے والے چرے تو گوری خدا دے پڑو ران ولی دا گورا سمرخ جینے دا تروری زور تا نشم ویلے چی کلے پیریان پا مارا شی نو تا سور تا وائے چی کتا علین گوری ورشو دی پیریان ہے لدہ سی طریقے گونتا چی پخی کا دا دی خوی بیا با وی چی دا پیریان دا یلی دا آج سا پخی او چو سا بانی پیریان نیشتا نو عجو ساتی را تونو کو دا پاس آلا موری دا جی زمان دا لاز خوگی گی تا ودا پخی کا موری زور زم کم ریتا ستاز وقتی لاز خوگی گی ما ته پته و شدی چې سن سبانه بداته کوي دې زما کوم خبره ده منه دې ته چې دا به ومني خدا سي کاري چې ترخي چې خو پخې چې ته مچکې پکې وانه چې سړي یو ورته چې پخ پلې ونه پخې وی ام دامه خو کاکا راغلی کاکا سلام علیکم وعلیکم سلام هغه کو وسه پلاتا دی اواز کا پلاړي پخ پلا راغو وای پخې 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 څنګه دې خېدې ته چې خېدې څنګه خې تبا چې خې ټیک ټاکي په خو دې باندې د بارکې چې بوې درا باندې ولګېدو ما چې دا د پرسنټو بوې چې کم دی کنه دا ټیک د تورو دی خبا خو دې کړه نو یا خبا نه کړه پر دې خبا دې کړه چې یا شمال خان اخوا کما او کبي پر دې خبا دې نو ته خې شمال خان دی وو دې کړه نه دا پر دې خبا نه نو بیا چې ته یې خې خو دې کنه وای کنه چې پر دې خبا نه دا څه دې کړه ها وا یو کوم چې کوم نو څه کې تاسو په مونږ باندې دا کار شو کې اوس مونږ کوو دا کې چې وګورئ دا ما یا سو ما ته دې شي خبره مو سره کو کنه کا کا که زما دې شي خبرې کنه ما زبا بعد زما ام ته شرمې کوم نو تا کې شرم پاتې شي ها او زه خه خبرې جو کته ته پاز پازه زه ته پاز لاشه ها اوس وای اوس پاتې سره خبره کوه بل هغه کا کې یو کوم کنه کودی خانو کودی نو پکې جنات دا تعلیم افتم دا او دین ما دارم دی ما دا دی سا یو ټکې پکې زما خو خنچو تعلیم افتا به دا ته خو دې نه پخ ځو خو دې دې خلکو دې پلانانو او دې مندو ته هیلانې چې په لولو دا سبقونه ودی وي جوړیږي ته څه ته خو دا په خواره سي دا تعلیم افتا جنې خلافې
خو تعلیم یافته جینه په خپل خبرت باندې پویږي او دا کوم چې بی تعلیم دی دا بیخی نه پویږي شته مزګه کنه کوي مزګه زکه کنه کوي ته ما ته دا وای چې دا کوم تعلیم یافته جینه کوي دی یو ته خو یا او دا کوم چې بی تعلیم دی دی ګیا خو دی وڅه داسا داسا زما زما نه یو کو دا بی تعلیم دا او دا زما څنګه څو وخت پاس کو نه نو بیا دې جنو خان ژوند دی ولې تعلیم یافته جینه کولا نو دا ځکه خو چې زه ست ته کوم کنه چې وڅه دا کار کوي نشم کولای وڅه جامې وینځه وینو کنه مې خرابېږي یا لکه نو ته تعلیم سکے وې دې نه تابې دارا دا دې نه خدا د کور ټول کارونه پخپلا کوي نه ما دا هو کنه بس ټیګ دا بس دا ځکه وچو نو سبا خو کنه ته پورته لاچا ور کول کې خو سزا پې وک کنه بچی دا نه وې سبا سلام کوم او ته ځم او بس به وښو ځم بس ټیګ بس ټیګ دا لا شو دوم نگران خبر خونه دار. نه نه تو پکه فیب آتی. نه مامی موری اما ترخان که که زمان دو آده خبر کولا زو شرمیده منو کور تر آدم ای ده شدم گودی علاقو اما مامی موری دا واده دنو ما شرمیگه منو او چه پا واده کسان تابی کولشه نو خبی اما دا مرگ و جون رو پتل لگیگی اگه دو بچه دا چای یادکا یادکا راست مو سر جوخ نست تا خود منگا طولی خبری واولی دی او دیدی دا چوین او می دیدی یادا چه دا کوتک چه دی شتک تونی سم کنه او دا دو دو دیدی دنه ایر کمه دا خود دینک بخت دا لفت ماما بدی لگی کنه دا دو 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 پکه مکاو کنه یدیدم ها تا تو خو پته لگی دیلی او شمال زیرا تا ویلی ما وی چه دا دیلم تا پوچو کما چه دا ریجی تا بوشی او کنه او نه بیرانه سا صلاح فکار دا لانجا جوره نیشی کنه مصیبت چه جوره نیشی پیرانه شپیره و چه پیران دا شو دا جنه معلوماتو کی چه مونتا پته او لگی اخو پچو دیدی زیرا وقتره نشما خدا مون بخبر وشو چه داسی کالو کناری کنه چې ته تمبه لا واخله کنه او دې پیرانه دې ورکه دا به تمبه نه کوي او ته وته شاجو دا واچو دوګ تا کټنګ دوګ تا ایته خو دې خلک زه لك تو تر خان نه وځم ښه دې خبرې دې دلته راغمه او بیا وځم دې خیر یا الله تخیر وکړي مې دې سې کارو کې چې دې کور ته واپس را نه شي بس ته تور خان ته ګور او تور خان دې تا ته ګوري خو تور خان لور زم او تور خان لور زم دا غم نور کار نشته لا ته پکې خیر واچې په ورځې کنه لا هی ها توخانه دا څه کار کو کنه دا لا لنده دا په دې لزو یا دا لا لنده نه ما ځغلې خراب دي دا لنده دا ما دا لنده سکه خو غمې چې نه سر خوله دی بیا په لاره کې ولای او بیا به یو ضروري اعلان وولي یو ضروري اعلان وولي یو ضروري اعلان وولي او دا خبره کوي په ما باندې دې پدې لګي ما دا خبره وره ته نو به چې نه خبره پسې دې هغه پاګل ته کنه دا راځم په دېزو دېزو نشته دا هغه بني مکو نه وای کنه را دا تو کل په خو دې زنو یا الله ته پکې خیر واتی دا انتن کمارا خو کې دې زم نشته دې ما دا نو پوله خلاص ته جوړه کړې سبا ما دا الله ته پوله جوړه کړې سبا الله ته صح خو کې دې نشته وای پوله و دېګا و دېګا خونه بیا وازه کړی دا خونه بیا د وکړي پټکا پټکا دا خونه دی خدای دا څنګه دا بوتو باسم او دا خونه به دلته وځم ولې ولې مې په بوتو لې پټکا لا سمې دي نه مکو باندې کولې باندې کولې باندې کولې ته خدای نیک بخت غوړې خدای ته غوړې ستاسو لاس غوړې ما په دې لار باندې کړا کلپ لې خېدي دا ولې ته داسې کار کوي ما سره مې ته خولې نه غوړې دا لفظ نه باسي چې یو ځای یې اعلان وولې نه بس مې الله دې جنتی کا الله دې جنتی کا غوړې چې څومره زل کیږي یا ضروري اعلان وولې په حياتو پیګ نه یاده ته ټولې هڅه به مې کوې دا لاس خراب شي کوی دا څه ښه دا یو کې یاره کا خو نه وای کنه ته دوه بیسه کا کنه وښه ځا دا به کېګه بیسه دې توبه ما دا چې دوتې یاره دوه بګ دوه بګ کنده کې ځا اخ دوه بګ دوه بګ